किस्मत दासी रानी वलयम बदबख्ता लकसुग चिबचाऊ गुरजैला तख्ता दुख पाला उदागा गजल चिता सुमुंता ओवे दादी पकम सोच वेले उस जमु वालिद सब मफाते वो चकलमा दा गजल वे नमा तो मागलम हद मखतरा बस दावज बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़ेम ससुर उस्ताद मरगरी गुलजार आलम खान पजी टी वी योजलिबियाता उस्ताद मुहातिब शुम मासरा ख्वाकिनास द यूट्यूब यो किंग बहुत जुवेम ची दादी मासरा मौजूद दी यासर माशुम दनबम सौरे दिल वाड़ू दनबम तपोस कोचन के माशुम डेर कम उम्र दी हो सोच डेर ज्यात गटलरी अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम सिंगल खे शुक्र दे अल्लाह سیدلی کلی داسی چمینوال پتم دی مونږ ته ډاله کی لا فلحال خپل لیکل نکم او پتر نو کې بعد غزل به شو ډیر من ارشاد قسمت داسی رانی ولایم بدبختا لک سوق چې بچاو غور زیلا تختا لک سوق چی بچاو غور زیلا تختاک قسمت داسی رانی ولیم بدبختا لکا سوک چی بچاو غور زیلا تختاک لکا سوک چی بچاو غور زیلا تختاک مونگتا سمی سمی وای سمی اورو मुंतसमी समी वाया समी अवरू मुंतबदी बदी मवाया नेक बख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता दादी गुलजार आलम से तड़ाले जी मोर मखपली जामे खर सिकड़ी डूडेला मोर मखपली जामे खर सिकड़ी डूडेला खुप माई चरती रनकड़ा सख्ता लकसूक चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसूक चिबाचाओ गुर जैला तख्ता किस्मत दासी रानी वलयम बदबख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता मुंग पतिगा बांधे सर की दूद शू मुंग पतिगा बांधे सर की दूद शू ताला खूब बकल दर शिबी बालखता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता सेब खुखपल बेग पल दफ्तर तलास की नौड़ी सेब खुखपल बेग खपल दफ्तर तलाश की नौड़ी मुंगा द्रेम च तपलुगा उलुखख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता किस्मत दासी रानी वलयम बदबख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता चिपस कुल के बखता शुम्पा सबक के चिपस कुल के बखता शुम्पा सबक के नोस्ताज बराता उनी वला लखता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता लकसुग चिबाचाओ गुर जैला तख्ता पमहबूब बांदी सड़ी तौदी श्वितीरी पमहबूब बांदी सड़ी तौदी श्वितीरी
تو خوراغ لی خوبی خیراغ لی نا وقتا لکسوک چی بچا اغر زیلا تختا لکسوک چی بچا اغر زیلا تختا قسمت دا سی رانی ولیم بدبختا لکسوک چی بچا اغر زیلا تختا لکسوک چی بچا اغر زیلا تختا دیر زیادہ من ډیر مننه یاسر خان ماشوم چې کوم هغه دغه آواز او دغه سوچ او دغه فکر چې کوم دی ډیر ښه سوچ لري چونکه اذان هم شروع شو د اذان نه پس پر ازو او یاسر خان سره به خبرې کوو لږه دماغ نو اذانونه شروع شو موږ پکې وړه غونته دما واغشت د بیا رغو په پروګرام کې یاسر خان ماشوم چې کوم دی تاسو به ډیر زیات ښه پیژنې دغه آواز چې کوم دی یو قدرتي یقینا چې ډیر زیات خوږ آواز دی سړی زړه نواری یاسر خان په جون کې څنګه سختی دی سو هیله ده چې دومره داسې دک پاله او دغه غزل چې تاسو موږ ته ووي دا دې په کوم سوچ ویلو زموږ والد صاحب مفاد دی نو چې کله ما دا غزل ویل نو ما ته هماغه لمحات مخې ته راغ بس دغه وجه او سویم کې سبق وی پنځم کلاس دا سفور د چا دی شاته چې تاسو دغه سټوډیو ته هم ورسېدې او داسې پروګرامونه له هم زه سوک تاسو ډیر زیات هیلپ کوي دا کاری شیرواس جی او داسې یو نمبر وای چې ډیر زیات کتون کې مینوال بی او تاسو سره مرسته کول غواړي نو نمبر وای چې ډیر زیات مسافری چې تاسو سره سمادې ته 0317 95 099 80 یو ځل بیا وای 0317 95 099 80 ډیر مننه یاسر خان نور براته داسې سټاله کې ډیر کتون کیږي یو بل غزل به ترنم کې به جی وای د پرمخ تک پلار هر چا تک قدم پکار دے د پرمخ تک پلار هر چا تک قدم پکار دے د ماشومان پلاسو نو کې قلم پکار دے د پرمخ تک پلار هر چا تک قدم پکار دے اغیار لگی آدی ترقی کویس پگمائی تخیجی اغیار لگی آدی ترقی کویس پگمائی تخیجی پختو نستا پا داس حال باندی ماتم پکار دے پختونستا په داسې حال باندې ماتم پکار دے د ماشومانو په لاسو نو کې قلم پکار دے د پرمخ تګ په لار هر چا ته قدم پکار دے مونږ به تر سو داسې ویرونه پلا شنو کو مونږ به تر سو داسې ویرونه پلا شنو کو زمونږ په خاوره باندې امن لس غم پکار دے زمون په خاور باندې امن لس غم پکار دے د ماشومان په لاسو نو کې قلم پکار دے د پرمخ تګ په لار هر چا ته قدم پکار دے چې خاموشي وي او د شور پکی آواز هم نوی چې خاموشي وي او د شور پکی آواز هم نوی
مت بس داسی یو خامو شغنتی چمپا کار دے مت بس داسی یو خامو شغنتی چمپا کار دے دما شمانو پلاسو نو کی کلم پکار دے د پر مخ تگ پلار ہر چا تک دم پکار دے زما د زړه ناخونا دا نه هر وخت وینې ساسي زما د زړه ناخونا دا نه هر وخت وینې ساسي زما پر هر پر هر زړه ګلاس مرهم پکار دے زما پر هر زړ گلاس مرهم پکار دے د ماشومانو پلاسو نو کی قلم پکار دے د پر مخ تگ پلار هر چا ته قدم پکار دے د پر مخ تگ د پر مخ تگ د پر مخ تگ پلار هر چات قدم پکار دے ډیر جات من ډیر مننه اج د اثر ماشوم د غخلا او د غواز یقینا چې ډیر زیات درد او ډیر زیات غم د پزړه کې او په د غزلو کې پروت دی چې هغه تاسو ته ډالې ک یاسر خان زمون ډیر کتون کې د ګوري داسې نور نوی خلق پي هغه نه سوختنه د جی ټی وی سبسکرایب کړئ لایک کړئ او فالو کړئ ځکه چې دی چې کم ماشومان کو ټیلنٹ وی او د کیمرې په سترګ خلکو ته نخکاری دی هغه ماشومان لزی او هغه ټیلنٹ کسان لزی نو دی سپورټ کړئ ډیر مننه یاسر خان ستاسو او خاص کر د دې پرنسپل صاحب د ازړه چکم دی یقین او کچی ډیر زیات غټ دی چې داسي ماشومان دی او د سپورټ کړی دی او دغه اداره د دې دغه نمبر دغه مخکنه تاسو کتلی وي چې سمره هیله می سو حصہ هم می نو تاسو دې سره ډایرک رابطه کول شي او د دې سپورټ تاسو کول شي پلویل لام سپارم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ